Uşlar haberdar. The Kalaçing News Kakazvan Taşire Fravre. Uşlar haberdar. Bas kakana taza haber de kadar mıdır ku? Salam astırı mışır atiri ku? Ota su vavre de la u haber astay. Şimdi burası mışır yav. Khasa acha haber mashadira. Çağı istifa var kırda. Avvali var kırda. Pamdi hatır var kırda. Çapadiyem mülke. Da fasad sara. Mubariza ne ki ki? Vol ne ki ki? Uç ne ki ki? Nü pamdi hatır masara plan ki da. Kuri vadan. Çizahmat istelele. ستړی بشی په خیر رالی او تاسو ولی دې تاخیر دغه شوی چې تاسو استفا ورکی او تاسو وجوهاتو مشکل ته شو تاسو ته ډېر مننه کوم علت یې دا و چې بتنګ وبدي بچنګ وبدي دېږې د مو محوسله چې مه کنه دلته را ورسېدله نور مې پرېښودله استفا مې ورکړه اول خو به اولین ځل ده چې ستا غوندې یو اتلې ته چکچکه په کار دي چې استعفا ورکړه نور په دې ملکي چې استعفا وسه پوري د خپل ځان نه ورکړي خبره مې دا کوله چې تاسو کوم داسې یو دغه لیدلی دی چې داسې یو مشکل مو ولیدو او داسې مې دغه وکړه چې تاسو استعفا ورکړه مشکل دا دی که نه چې د فساد سره مبارزه چې ده که نه داسې یو دروغ دی هیڅ ځای کې ما ونه لیدل چې چېرته جدي برخورد شوی ی دغه شان اشخاصو سره نو چې ما ولیدل هر څوک یې ځان ته ډنګ یي ادې ما حیثیت نور م خرابېده په داسې ځایونو کې نور ما استعفا ورکړله وروسته دا وایمه چې هر ځای کې ګوره دغه فساد اوج ته رسېدلی دی ببي که دا خبره وکړي که نه چې دا څرنګه فساد دی او کوم فساد دی او د تشو فساد دی نو که دا راته لږ مشخص کړي چې دا مشکل په کوم ځای کې دا فساد و ګوره قربان دې سم دومره به در ته وایم چې په آمر کې فساد مادون کې فساد مامور کې فساد په غټ عمر کې فساد خلاصه دروازه خلاصه که فساد بنده که فساد هر ځای کې فساد ګوره بیبی بیبی صاحب مخکې له دې نه چې ستاسو په دې خواوشا کې م هلته ځینې میرمنو کار کوو او هغې په دې باندې بار بار چغې وارې چې دغه ځای کې فساد دی او دغه ځای کې داسې یو فساد دی چې هغه نه پوهېږو چې دا غیر اخلاقي فساد دی او که نه نور څه فساد دی نه تاکه ګوره زه درته یوه ژمنه درکومه اوس هم چې زه ګورمه شاوخوا چې حالات څېړمه نو بیخي ګنګوسه یې او د چا خبره هغه ویره ستا ده چې کله زه خپل ځای ته ورسېدم استعفا منظور شد هغه ځینې مراحل چې د دادا پای ته ورسېدل ی تا سره ځانګړې مرکه کوم دا وده در کوم بیا ما په ټولې چې زیاتې د پای کړه ګوره بیبي داسې نه چې د هغه بلې بیبي غوندې نه شي هغې هم دا خبرې کولې چې زه به سړی سره مرکې وکړم او دا به افشا کړم دا به افشا کړم اخر لاړله فابریکې نه فابریکه نه امریکې ته بیا لاړې او څو دانې تا خبره یو څه کاغذونه څه مې شی ولیکل لیکلې وکړلې او هغې هم ځای ونیلې او په دواړو سترګو زه ستا مرکې ته لبیک ویمه او ولې نه خدای دې راوله او چې کله ته مراحل دې خلاص شول انشاءالله ما ته ټلیفون وکړه یا مسکال لاکه زه به ورته څه ګورم ګوره زه امریکې یم امریکې ته نه څه مه زه هم دلته یمه په همدې افغانستان کې به یې تا سره مرکه وکړمه او د ما سره نور هم کارونه ډېر دي وخت دې نه نیسمه بیا د سره غږېږمه وده مې کلکه مختره دا ده بیبي دا وګوره هی کاشکې دې دا پوښتنه اول کړې وې